محمودي محمودي حامدا ومسليا اما بعد دستار کی ہر تار کی تحقیق ہے لازم ہر صاحب دستار معزز نہیں ہوتا مولوی صاحب محترم دا اولین پا حواسی مکمل مکمل کار نکی مکمل مکمل کار نکی انو دے خپل عقیدی دفاع کی مولوی صاحب زما چې کما تما وا اغه مکمل ختم شو زما تما دا وا سړی به میدان ته راشي چیلنج چې پس شي قبول کړی رے اغه باندې خبرو کی دې کله وی طرف ته ټوپ کوي د کور نه پانی راوړی دي منګه ته شدا کافی چې راوړل مانا لیکلو را پر راوړل منګه د دې د پاره وضاحت کوو چې را منګه وایو په کمنټ کې موږ لیکلي وو په پوسټ کې لیکلي وو چې تاسو اس عمل قابل قبول نه رې په خبره ورسېدي ولې قابل قبول نه رې د هغې د پاره مختلف عقاید دي چې د هغې د وجې نه ستاسو په کتابونو کې دي ستاسو پیر صاحب وایي چې دغه حمدالله جان داګی زما مشر دی او دغه عقاید دي دغه شانې د نورو مولیانو دي هغه کوپري او شرکي دي د دغې په دغې باندې بحث دی مولي صاحب وایي کله پوج داسې پوج زموږ محترم دی زما دفاع کوي زما حفاظت کوي زه په هغه پسې ولې پت ولګوم زه په بول چا باندې ولې پت ولګوم زه د پاکستان په حکومت ولې پت ولګوم زما د پاکستان زما ستا سره مسله ده زما د جمعیتي د جمعیتي د لاسه ټول اسلام بدنامه دی پټکی چې کوم دی سپک شو د جمعیتي د لاسه سپک شو پټکی په پارلیمنټ کې چې کوم دی په خپو کې راکاږلی شو د جمعیتي د لاسه راکاږلی شو جمهوریت ته اسلام وویلی شو د جمعیتي د لاسه وویلی شو د کوپر ته چې کوم دی اسلام وویلی شو د جمعیتي د لاسه وویلی شو زما مقابله چې ده د نور هیچا سره نه ده زما اصل مقابله چې ده هغه د جمعیتیانو سره ده او دا مې مقابله ده په دلیل باندې ده زه بې دلیله خبره نه کوم زه وایم ستاسو عقاید شرکیه او بدعیه دي دغه عقاید شرکیه او بدعیه پرېږدی دغه عقاید شرکیه او بدعیه پرېږده قسم په خورې محمودي صاحب ستا په لاس باندې په خپل کور د جمعیت جنډه ودرو د دې نه بل خبره شته د دلیل خبره ده داسې د پولو د پټي خبره خو نه ده زه وایم چې دا خپل شرکیات او بدعیات پرېږده بلکل ستا جنډه راوړه ستا په لاس باندې زه په خپل کور لګوم دویمه خبره بله دا کړې ده چې یاره ټولې خبرې خټ کر دي زمونږ دعوه چې وه په هغې باندې خبره له سره نه ده شي دویمه درېیمه خبره دې داره چې عربي ده او پارسي ده او جیو نیوز والې د ځان نه جوړ کړی دی کله یو شی کله بل شی ار وای والا بول نیوز والې د ځان نه جوړ کړی دی کیمره ځان ته مخامخ کې مفتي جمیل صاحب خبره مناظره چې مناظره یو پیله مې په هغه کې اکټنګ جوړیږي نو په هغه اکټنګ باندې بیا کوشش کېږي چې دا به څنګ سم راځي تا هغه کوشش کوي موږ اکټنګ د نه یو راغلي چې زه به مناظره کې څنګ سم راشم زه به پکې څنګه تیزي خبرې وکړم زه دې له راغلی یم چې جمعیتۍ زه ټول پاکستان ته ثابت کړم چې د دوی دا کفریه عقاید دي د شرکیه عقاید دي دی په کتابونو کې موجود دي دقې عوام چې کوم دی مکمل په حالت روان دي یو څو ټانګه خلق دی هغه سره په غلط روان دي زه چې دغه اسلام ته راشي د ابدي جهنم نه روباسم او دا مې والله دقه مې مقصد دی که زما پالټۍ دپاره ووټ غوښتې زمونږ پالټۍ ووټونو ته هم نه ودرېږي ما به وایي چې یاره زما ووټ سیوا شي زه په هغه لحاظ نه یم زه په دې لحاظ لګیا یم چې ستاسو عقاید شرکی دی د دې نه توبه وکړئ قسم په خورې زر باندې خفه کېږم والله چې روانې خفه کېږم که دغه عقاید ښي او دغه خبره په دې عقایدو باندې د دنیا نه لاړی هېڅ کله هم بهانه نشته او دی وایي عزت حیرتم پیل عمور پستاینو من اصحاب القبور وایي دا زما عقیده ده صفا وایي ټولی دې ناستي ټول ګواري والله بالله دا ربو جهل عقیده وه دا ربو جهل عقیده وه دا ربو جهل ابو جهل مشرک کېږي او محمودي جانا نه مشرک کېږي زه دې ته حیران یم دا عجیبه فلسفه ده په پکې آیاتونو باندې ابو جهل کافر دی محمودي ولې نه کافر کېږي او چې دغه عقیده چې پیر گوری شاه صاحب ساتي نور حمدالله جان ډاګی مور صاحب ساتي هغه نه کافر کېږي دویمه خبره ده در عقیدې خبره ده په دې کې به چې کوم دی بکواسات نه کوي درېیمه خبره داره چې تاسو وایي په خپل ټرن کې کنځل هم کولی شئ بدې رد هم ویلی شئ دلته موږ مداریتوب له نه یو راغلي دلته موږ د کنځلو هغه چې کوم دی مقابلې له نه یو راغلي دلته موږ ریسلنګ له نه یو راغلي دلته موږ د مسالې د وضاحت لپاره راغلي یو دریمه خبره دده وکړه وایي چې مونی شاکر یې ورور دغه منیجر دی تا خیمه منیجر دی تا کوم ځای کې منیجر دی دغه ګډې وړې وایي منیجر دی څه ځان نه ځان سره ولیکه څه منیجر په ګلاسې زه څه شی وایي نو څلورمه خبره داره چې وایي په جمهوریت باندې یو دلیل پیش کړه وایي په جمهوریت باندې یو دلیل وښایه نو ته دلیل میدان دی
در دلیل میدان دے دا خود مبادیات میدان دے اول خود تا تیم چی رشیدیہ بری ویلی که ویلی دینو تانا ہیر شویرا درست وان درست ہیر کڑے دا نو پکاری چر پیر سے سردا رشیدیہ بیو ہوا په خبر اور سید خپ پویګا سیدول کی مولي سپم خپ وی غنه بیو وای منګ س بر ستا سوب نکو چې زم مولیانو لراشه بالکل هغه سره وای بیو وای خو سم وای بل خبر دې دا کی چې یرا ار کافر ته وی کافر نشي ویله وی زګل شي ویره چې دا غزل دې نه کتل نو کافر ولې د پیروان ته چې ته کافر وای نه غزل کتا کتل نه دا غزل ته کتل نه چې ته پیروان ته کافر وای خبر اور سید دا پکې نوی نه دغه خبر نوی نوی نظامونه دي شپږمه خبره دارا چې وی استغفر الله یو ځل بیا استغفر الله امام صاحب امام ابو حنیفه رحمه الله ته کفر نسبت وکړو ته کفر نسبت ځاسي وضاحت کوم وی چې نه نه کفرونه بچا کی او یو پکې توحید دي داسې انداز کې وی دا ریکارډینګ دی استاد یې سره ریکارډینګ دي چې نه نه کفرونه بچا کی او یو پکې توحید دي وی دا مسلمان دی نو نتیجہ یو خدا رچ نتیجہ خدا خزی ارزل تابعی دیم خبر دار چې د مکی مشرکانو چې هغه صرف په یو شرک کو نور سپا ستر مسلمانانو خو صرف یو شرک کو نو هغه به مسلمان شو تاسو زه چې تاسو ته مې تاسو نه کافر کېږي هغه مین مطلب دار چې تاسو کوپر پیه نه نه شرک پیه نه نه میدان تراشه ان شاء الله تاسو ته بارس او د انابت په ځل دغه منی راشه تاسو ایک ټینګ ناراضی انابت په نیت باندې راشه قسم په خوره کنه ک تاسو نجات باندې مومنو زب پن پیره نه صفا خبر بلا دی وچ اهل قبله د بکافر نه وای نو اهل قبله ته پیجنې شرقایت کې داغي وضاحت دی لیدلې او داغي وضاحت سره ار هغه اهل قبله اهل قبله بلا شیم اهل قبله دی اهل قبله چې کوم شیم دی معتزلم دی خوارج هم دی ابو جهل هم عبد الله ابن ابي بن سلول هم نو ته بکافر نه وای ولی صاحب خبره واضح کوا دا شین شین په غون غون باندې نه کیږي صفو وای جنارنج دی درې مخصلو اتم خبره دی دا کی وی چې ستاسو مشران چې کوم نه پدې کې لګیارې په جمهوریت کې لګیارې اصل خبره دار مین خبره دار چې په پوسټ کې کوم خبره شیرا پاتې چیلنج په قبول کړې ستا د چیلنج خبره کوم ټولې دنیا لیدلې ده خپل مې یو ملګری ته پوسټ کاغه وی چې ډیلیټ کړې ده ډیلیټ کول مقصد دې ما ته دغه کاری چې تر دغه موضوع له میدان ته راځي نه چیلنج په دې قبول کړې ده چې ما ورته ویل چې ستاسو عقاید شرکیه او بدیاري ټول دی وری توجه غواړم چې ستاسو عقاید شرکیه او بدیاري علل اعلان ویم یو ځلې بیا ویم چې شرکیه او بدیاري یو ځلې بیا ویم چې شرکیه او بدیاري ولې ستاسو په کتابونو کې موجود دي ته دې برات اعلان وکړه یو ځلې بیا درته یم زما ورورې په عقایدو دغه کتابونو نه برات اعلان وکړه زما بیا ورورې زما ستاسو سره نفرت خو نشتی خو په مینه محبت به خبره کیږي خو په خندا به مسکرا حق به خبره کیږي دا سره جنگ خبری نه دی د عقاید شرکیو نه انکار وکا بالکل زما رورې زلت د چکم دې رورولې لازدار کوم نن نه پز زما رورې د عقاید شرکیو او ک نه کای باس په مقررای نو باس په دقه منی مقرر کا چې زمون عقاید چکم تو ته شرکیو د شرکی نه ته د بیا ځا جواب دا ورکا په خبره تاسو زما خبره توجه را کنه ته خو اپ لور نور څه ګوري ما ته وښه اے ما ته وښه سترګو کې سترګې ورک ما ته وښه چې ساسو عقاید شرکیو به دی ته به دا ثابت کړي چې دغه شرکیو بدی دی نه صحیح ده په دقې باندې به موضوع ولګې اوس ور ته رسې تلو ته دې ته پکې څه ضرورت دی چې یاره پلانکي طرف ته لاړی پلانکي طرف زه به درته عقاید ثابت کړم تر 120 پورې 120 پورې چې هغه شرکیو هم بدی هم شرکیو هم دی بدی هم دی او د سنت د قران سنت خلاف دی خبره ورسېږي او ستاسو خو غره که لس ګڼې ټیم پکې دی زموږ خو ګو ټیم پکې دی او چې ټول عقاید له خپل روالو به خلکو ته هم پته لګي او که څه پته لګي تاسو ته انابت خدای پاک مګې د پکې انابت نصیب کړي یا دای چې مطلب تاسو ته حق توفیق در کړي نو څه پته غاغې نه توبه وکړي او الله رب العزت خو جنت ته بوزي موږ خو دغه قسم په خوره کنا کستا سو دغه عقاید نه سفر وې دا وام نستي صفا دی وې زمونږ دغه کتابونو کې چې کم دي د دوه کتابونو کې مین خبره دار دغه زمونږ عقاید نه دي چې بس د وسنه کې کم دي خبره ختم خدای وضاحت ما ته وکي چې په دقیق موضوع باندې خبره ده چې تاسو هیڅ عمل قابل قبول نه نه ولی نه نه تاسو په کتابونو کې شرکیه ته بدعت دي او تاسو داګه قائل یې ندیم مولوی صاحب موي چې را پیر دا داګه مولوی صاحب زما پیر دی زما مرشد دی او زه راغه معتقد یم چې راغه معتقد د معتقد د معتقد د معتقد دی دا قیدره چې ساغه اعتقاداتي اقبر ندیم مولوی صاحب پیر ګور شاه مولوی صاحب اغم لګیاره وی چې د داګه بابا قائد بزرا ژوند کوم نو بالکل تا ته قاعده یاد را متقید د متقید دغه شی متقید نو
دغه قائد بچ کم در پیر گوری شاه مولی صاحب استاد سودا کا شاگردان یہ استاد سبم دغه قائد د مفتی پرید مولی صاحب چیرے کم وپات سی ویرے اراغه چ کم قائد دی نو پیر گوری شاه د قزما قائد په خبر اور سی دی په دغه من خبرو کې ولی کې صفا خبرو کې نه چغو ته ضرورت نه ایکټینګ ته ضرورت شته صفا د کل راش بس مولی صاحب کوشش کوئ چې سار نه کار واسته لږ نه نه دا دا شي او د زه تعین وشي بس دا د زه تعین وشي نو دوه کیسه د ضرورت نه لري او د زه تعین وشي تاسو په خاموشي اختیار تاسو په خاموشي اختیار تاسو خاموشي اختیار بسم الله الرحمن الرحیم ناظرینو څنګه چې تاسو وکتل چې د دې پټرن کې مونږ بالکل په خاموشي سره ناشو زمونږ په کتابونو باندې دروغه مو ویله برداشت کړل هم د قشان دي د خبرې یو خبرې جواب به هم نه پاتې کیږي ان شاء الله به توفیق الله د یو خبرې جواب به هم نه پاتې کیږي اول خو دی وي جمعیت العلماء اسلام ولا دسی او هغه سي جمعیت العلماء اسلام ولا دسی او هغه سي دا ولی زکه چې پارلمنت کې د اسلامي نظام کوشش کوون کې جمعیت العلماء اسلام ولا دي زکه چې ستا سیکولر کوم خلق دی اغه التا په سر باندې خپکه خودون کې خلق اغه جمعیت العلماء اسلام والا دی لدی وجنه تاسو د هغه خلاف یی دین دی وای چې د سیاست په وجه باندې جمعیت العلماء اسلام دغه کسانو له وجنه د پګړی التا وغورځیدله نو محترم ادا سب وسنه خبر نه ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه کرامو تاریخ وګوره ته پګړی د هغه د دین اسلام د پاره خپل سرونه پیښ کړی محترمو ماشاءالله دین الیوه دی وای پلانکی کتاب کی کفر دے پلانکی کتاب کی کفر دے پلانکی کتاب کی کفر دے د کتاب نوم دیوان غسلا دا دروغ ویل مولی سے والله بالله دا دو عالم شان سره مناسب نه دی دا برداشت پیدا کی دا زما کتاب نه دی دا ستاسو مناظر خزریات سیب لیکلی دا او المسلک المنصور د دین آمد او صفه نمبر 33 کی لکه وس ووري چې آیا زمون کتابونو کې د قران او د حديث خلاف کارونه دي یا د دې کتابونو کې دي نو دی د ټول نه اول دی دلته وای قزریات سي دی وای چې دغه قبر نه مراد د غزمکی ولا قبر نه دی بلکې دی کې عذاب او ثواب نشته او قران کې الله رب العزت سفر ما اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم افلا يعلم اذا بعثر ما في القبور دغه الله رب العزت فرمای هم دغه قبر مراد الله پاک په قران کې فرمای او دی دغه توای صفه نمبر 33 کې قبر سے مراد یہ گڑا دنیا کی زمین والا نہیں ہے او بیا مولوی سے محترم دین علاوہ یو آیت نہ ډیر آیتونه دی دی خبر کیسے لګیا دی قران پیش کا حدیث پیش کا ثابت کچ استا کتابونو کې د قران او د حدیث خلاف خبری دی بل دغه رب العالمین فرمای و اذا القبور بعثرت نو آیا چې الله دغه قبر یادای نو ستا مشر لیکل چې دا قبر نه دی دا خو دین الهو یو بل خبر اور ناشنا خبره کوي دی دلته وی علامه خزریات بکروی سه په صفه نمبر 33 کې دی وی اوګه دی عبارت دی چې ټول وایم ټیم ځای کیږي مقصودی خبره بر اخلمه کچرتا دی پوره عبارت په خپل ترن کې دی کده دی زړه کې دا شک وی چې نیم عبارت او ویلا نیم رسته نو می پټ کړلا تا ته اجازه دی په خپل ترن کې کتاب دی مانه واخلي او بیا پوره عبارت دی وای مقصدی خبر دا چې دی وای دغه قبر کې سوال او جواب به هم نکېږي وای مثلا نکیرین کا سوال او جواب کرنا اس کے بعد قسم قسم کے راحت ملنا یا عذاب میں مبتلا یا عذاب میں مبتلا ہونا قبر کا تنگ ہونا اور کشادہ ہونا اور عذاب قبر کی وجہ سے معذب کا چیخے مارنا اور بچھو اور سانپو کا ڈسنا وغیرہ ایسے امور ہیں جن کا تعلق اس ظاہری گڑے سے نہیں ہے دی وای چې کله په دغه انسان باندې دا قبر چې تنګیږي یا په دغه انسان باندې چې عذاب راځي لددې د وجه نه ورک ورله چې لددې د وجه نه دغه انسان په دغه چغه چې اوري اوزي د خلینا دا د دې قبر کې نه وي او دین الهو بل خبره کوي چې دغه قبر کې داسې نه کېږي چې دا قبر دې را تنګ شي په دغه مړی باندې الان کې دا د قران او د حدیث خلاف عقیده ده زما سره دا حدیث د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حدیث ده حدیث د ابو هريره رضی الله تعالی عنه هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم نا نقل کوي او ترمذی کې دا موجود ده فرمای عن ابو هريره رضی الله تعالی عنه فرمای قال رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا اخبر المیت اتاه ملکان اسودان ارزقان يقال لأحدهما المنكر وللآخر النكير
رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمای عقد دو نمونه ده فرشته په حدیث کې هم ذکر شولا کم چې عقد کتاب کې ذکر کړو رسول الله فرمای چې کله مړی دفن کړی شي دا فرشته په دې قبر کې ورته راځي هغه وی چې دې قبر کې ناراضي استغفر الله یوا دمو اوره مسلمانانو دغه خلک د چ منبر ته وخیجه مونږ توحیدیان یو مونږ قران وایو حدیث وایو تاسو د ټولو نه غرد دشمنان د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیث او د قران مجید یې ستاده یو خبرې به زدر ته جوابات کوم محترمه ځان سره زما ټوله خبرې ولیکا د قران او د حدیث پر روشنایی کې د ماته جواب ملو شه بل خبره ال تدی اویلا چې دغه انسان دغه جسم دغه ځمکه په دې باندې نه تنګيږي نو رسول الله فرمایي کله چې دا فرشته راشي دا فرشته د راتلو نه پس کچرته دا انسان نیکو رسول الله فرمایي ثم يفسح له في قبره 70 ذراعا رسول الله فرمایي چې 70 غز دغه ځمکه په دابا دې باندې کولاو کړي چې کچرته دا انسان نیک وي هغه وې دانه دي صحیح بیا مولوی صاحب محترم کچرته د دې غوند کې بدمل خلق وي چ قران نه منی حدیث نه منی چې په خپل کتاب کې لیکلو چې دغه ځمکه دا نتنګیږي رسول الله صلی الله علیه وسلم سوار لسو کاله مخکې د دې خبري وضاحت کړ دې مسلمانانه دغه شاند خلکو د تقاریرو نه دوکنه شي مسلمانانه دغه شاند خلکو د کتابونو د عبارتونو د ذهن ګډوډ نشي بلکې کله چې هم یو مسله کې شک درته مبتلا شي قران طرف ته رجوع کا د رسول الله د احادیثو طرف ته رجوع کا تا ته صحیح جواب ملاويګو مونږ چې کله دا کتاب وکټلا چې آیا په دې کتاب کې دسې دې چې د قبر تنګیږي هم نه کولاويږي هم نه ذهن کې اشکال پیدا شو رسول الله د احادیثو طرف ته رجوع وکړه رسول الله مونږ ته فرمایي چې کله دا فرشته چې کله راشي سوال جواب وکي انسان ګناګار وي بیا د غزمکه چې کله انسان ګناګار وي د غزمکه ته به ویل شي فيقال للارض او به ویل شي د غزمکه ته التئمي عليه چې د غزمکه دره تنگ شي په د انسان باندې فتلتئم کچرت د غزمکه پس د غزمکه بره تنگ شي په د کس باندې فتختلف ازلاعه او دغه ځمکه تنګیدل به داسې وي چې دغه انسان دا پختي او دا پختي د یوزس سره به داسې شي محترم دا رسول الله احادیث دي کتابونو کې د دې خرافات دي کتاب د دې د مشر دي یوازې دا نه دي محترم چې مونږ پچا باندې الزام لګو مونږ پچا تهمت لګو یا مونږ پچا باندې غلط بیانی کوو دا بل کتاب زمونږه زما په لاس کې د دې د مشر دي او هغه هم دغه خبره کوي چې په دغه مشر نوم تاسو ته وایم هغه هم په خپل کتاب کې دغه خبره کوي کم چې دغه مشر لیکلی لیکن دی اوسه پورې مونږ ته وضاحت ونه کړلا چې آیا زمونږ دغه مونږ ته چې کافران وایي یا مونږ ته گمراهان وایي په څه وجه وایي کتابونو کې خو تاسو د قران او حدیث خلاف خبرې دي مونږ مشرکان یو ولې دا زما سره دویم کتاب مې دای حق دا د نیلوی صاحب کتاب دی الله دې رحم معاملة ورسره وکي امين دي دلته وای چې کما خبره کې وای اعلان کې علماي جو سلف اور خلف کا میں سے کسی نے جسد کے ساتھ انصری کا لفظ نہیں بڑھایا ہے اور دی دا خبر ولی کئی زمونگ یو کتاب دا تسکین الصدور دا پنچ پیریانو دا پار یو بہترین یو مولا تیر شوی دا علامہ صفدر رحمہ اللہ آگر دا قشان دا پہر مجلس کی ویچ دا پنچپریان دا گمراه خلق دی او هغه په خپل کتابونو کې لیکلی وو چې دغه قبر کې عذاب شته قبر تنګیږي او کولاویږي نو دغه مشر هغه په جواب کې لیکي او څه خبره کوي وای تعجب ہے کہ صاحب تسکین مطلب تسکین و صدور والا سوالی نکیرین و تعذیب و تنعیم کے لئے جسد عنصری کہتے ہیں و ایزا پا دی خبر مانی دیر جا تعجب کم چی دیو بندی مولا دی قبر کی عذاب و ثواب دغا بدن دا پارا مری و ایدا ندا سہی دا کتاب ساده مولی شیف دا زمان کتاب ندا دا کتاب ورلد سی ورکا مولی شیف ٹیم را توا خواه خواه نو مولوی صاحب محترم زه کوشش کوم چې دا خبري دلته د سر د هر خبري جواب وشي د امن په ماحول کې دقه شانتي هم اق موضوع باندې به زه مقرره کی کم چې ستا خو خوي هم اق خبره خا دغل تدی دوه خبر دي دا وکړه لا کفریه قائد شرکیه قائد ما ته دی وخی چې پلانکی کتاب کې دي او بیا ما ته د حدیث نه وخی چې دغه عقیده د حدیث خلاف دي څنګه چې ما وخودله صحیح ده دا نور به درته په مناظره کې خایو خدای مې درته یو مثال وخودله بل دی داګه باباجی صاحب او د مفتی
فرید رحم الله خبره کې داګه په وجه سبا هغه انسان هو چې هغه د ثوابې د میدان نواخله تر هغه اجن نواخله تر عرب پورې د پنځپریانو جنازه وستلو هغه انسان هو ماشاءالله مفتی فرید رحم الله هغه انسان د چاغی ته لقب ده مفتی اعظم پاکستان د دارالعلوم دیوبند له طرفه ملاو شوی د محترم دارالعلوم دیوبند انډیا ولا خلخ هم د صفدر صاحب او د مفتی فرید صاحب د کتابونو حوالجات پیش کوي او بیا دی دومره ساده دی او خلق بدر پوسی خان پوری خان دی مولی سے محترم خیر دی انسان غلطی گی خو یو کرتا دو خر کرتا ما ورتوی چاگا میجر دی اوس چی یو انسان دومره بخیل وی چی آگا پا میجر او پا منیجر کی فرق نشی کولی دی ورتوی آگا منیجر دی الگا منیجر آگا پا اوٹلو کی وی او دغا فوس پا دغا طبقو کی آگا میجر او کرنل وی نو مولی سے محترم لگ احتیاط کو چی خلق در پوری وانا خان دی دویما خبر دی اعتراض که چی تاسو ببی آلو قبل کچر تا آلو قبلو تا تاسو مسلمانان وی بیا خو فیراون تا هم تاسو مسلمان وای فلان فلان یا کافرانو ته کافرانو فرعون ته نو مولای سے محترم د فرعون په کفر باندې صراحتا نز ذکر دی په قران کې ماشاءالله مولای سے محترم الله فرمایلی چې دا قران کې چې دا فرعون کافر او د علماء دیوبند خصوصا د احناف او د امام ابو حنیفه رحم الله په باره کې احادیث صراحتا د هغه شان د خلکو په باره کې موجود دی رسول الله فرمایي چې دا طبقه زمانه پس دومه طبقه دا به بهترین طبقه وي محترم حامدن و مسلیا اما بعد منځو شو خټیټ منګه پخپل موحد پنچوري پسې منځو کو الحمدلله ډیر خونه وکړو اصل خبره دار چې زمولي صاحب ته بار بار دا ویم چې ډېر دې خبرې لا راشي چې کومه خبره باندې زماستا نزاده په کومه خبره چې ماستا مبادیات یخیری حق خبرې لا راشي زمنګ خبره سوا اقه چې کومه شیر شوی خبره ده تا به چیلنج قبول کړی دی ټول میډیا لیدلې دی چې دا چیلنج ما قبول کړی دی پکې خبره راشه په خبره ورسېدی ستا خوښې ته مونږ پرېښېر په دقې خبره راشه چې تا کم شیر کړل دی په خبره ورسېدی دا تا چې کم شیر کړی دی پخپله په حق باندې میدان ته راشه مونږ سره نور نه غواړو ته کله یوې موضوع راځي کله بلې موضوع راځي دې ته د سره ضرورت نشته دی او زما په استادانو باندې دروغ وایي دا انتهایي چې کم دی غلطه خبره ده او دا انتهایي چې کم دی پرېوتې خبره ده چې زمونږ استادان الحمدلله الله وصل ژوندی دی او تاسو بیا دومره دروغ وایي او دا چې الله رب العزت له عمر دراز ورکی چې هغه وپات شنو چې کېدې چې تاسو ټول دنیا را درو غړګه کوي دا کار چې کوم دی یو عاقل بالغ کار نه دی چې په یو انسان مولا پسې عالم پسې او بیا د علامه سي پشان پالم پسې درو غوي دا کار خو انتهایی خراب دی زه او در کتاب د پیشکول میدان خونه نه انره دلیل د پیشکول میدان دی د دلیل د پیشکول میدان را روان دی تاسو ولې پرق نشئ کولی همیشه د پاره تاسو نه تنقید پرق کولی شئ نه چې کوم دی د میدان د مناظرې پرق کولی شئ او نه د مبادیاتو پرق کولی زه تاسو ته وایم چې تاسو ماشاءالله پوهیږئ خو دا خبره ذهن ته راولئ چې مبادیات دا شروع دی او مناظره به بیا کیږي نو تاسو یو کله به جمهوریت راوالي نو په هغې باندې دلیل قرآن کې دا دلیل دی استغفر الله جمهوریت د اثبات دپاره په قرآن کې دلیل او بیا به چې کوم دی استمداد مینه قبور راوالي په دا اوس په قرآن کې د دې لپاره دلیل دی او متوجه کیږي به چاته پورې کې مړې ته مخامخ شي خو ښکلی اکټنګ به شروع کړي دا خو بس نه دی زما والله بالله تعالی زما دا مقصد دی چې دا مسله واضحه شي او دا تاریخ تقریبا دا چې کوم دی چې کله بصایر لیکلی شوی دی داګی بابا او کله چې زمونږ د شیخ القرآن رحمه الله بصایر لیکلی شوی دی د هغې وخت نه دا خبره زمونږ اختلافي را روانه ده چې ستاسو عقاید شرکي او بدیری خو دا هغې وخت نه دا خبره روانه کتابونه پې لیکلی شوې الټه ته قرضونه هم لا پاتې دي ډېرې خبرې پاتې دي په خبره ورسېدي نو دا زه درته بیا ویم چې په دقه باندې میدان جوړ کړي او ډېر خوند به وکړي ورته رسته کېده قسم زه ستاسو د صدر صاحب ته وایم خیر دی دا خروج عن الباس هم دی چې صدر مخاطب کول خو زه ورته وایم چې د خپل مناظر دي په دې باندې پابند کړي چې کومه موضوع ده شیر کړې ده په خپله شیر کړې ده حقې موضوع له دې راشي زمونږ چې کوم دی خبره پاتې خبره چې کوم دی بس پوره شوه او په هغې باندې دې تنقید وکړي ما ورته دعوه پیش کړې ده واضحه خبره دي وکړي لږ ټایم پاتې دی او په دې کې به چې کوم دی خو واضحه خبره وکړه چې یاره په دې کې دا وضاحت نشته ماته ما خو ساده پښتو کې ویل دي چې ستاسو عقاید چې کوم دی هغه بعضې شرکي او بدیری د دې له وجه نه ستاسو اس عمل قابل قبول نه دی ولې په کتابونو کې موجود دي صفا خبره ده په دې کې خو وضاحت ضرورت نشته دی زه دا نه وایم چې تا باندې خامخا پتو لګوم زه دا نه وایم چې زه په یو جمعیتي عام امیر ور باندې پتو لګوم زما دا مقصد نه دی زه وایم چې کوم جمعیت دی چې دا نظریه ساتي چې د جمعیت په کتابونو کې کوم عقاید دی هغه زما دي په خبره ورسېدی د جمعیت په کتابونو کې چې کوم نظریات دي عقاید دي لکه ډاګی بابا چې لیکلي دي ذخایر کې چې دي نور چې کوم دي
کم نظریات تی کم چې تاسو دستورونو کې لیکلي شوی دی هغه نظریات زما دی دقه منه زمګا حکم ولی هغه شرکیه دی ولی هغه میدان براشي چې دا زکه شرکیه دی چې قران او ته شرک ویل دا ولی چې کوم نبی دی دا هغه میدان براشي چې د نبی علی سلام مخالفت دی دقه ته خبره جوړه کړي او زه قسم نه زه به انتهایی خوشاله شم چې تاسو دا خبره ما سره په دو منټه کې خبره ختمه کړي نه بس تا ټایم ضایع کیږي نه بس تا ایکټنګ ته ضرورت پاتې شي نه وغیره نورو ایکټنګ ته ضرورت پاتې شي سبا دقې خبرې لرا شي او بیا درته یم دقې خبرې دی بار بار دا چې کوم دې خبره کوي چې یاره او دا خبرې په کوم کړله چې یاره موږ وایي پرې جمهوریت کې دې لپاره داخل یو چې اسلام پکې راولو ماشاء الله ډېرو اسلام پکې راغی 75 کال وشو تقریبا نیم پاکستان نه اسلام اوختی دی په ټول پاکستان یې ناپس کړو ماته پته ده څوک چې اسلام راولي د هغو تاریخ وګوره په 20 کالو کې په غرونو کې چې کوم دې پاڼې وخوړې اوس پې مزې کوي هغوی اسلام راوستی دی او داسې اسلام یې راوستی دی چې ټول ټوله دنیا یې مني اسلام چې څوک راولي هغوی د توت پاڼې خوړل دي هغو په د نواز شریف دي سره د شهباز شریف د کټا شریف دي سره روټۍ نه دي خوړلي د هغو سره په حجرو کې شپې نه دي کړي نور که سیمه نو بې دبي به رانه وشي په خبره ورسېدې د اسلام خبره او دغه جمهوریت په طریقه او د جمعیت چې کوم دا تنظیم دی په دغه طریقه دا د سیدا لکه د خر نه راغې ته مکول په خبره ورسېدې دا لنډه خبره د اسلام خبره داسې کو د وسه پورې د کفر چې کوم بلونه پاس شوي دي په هغې کې به د جمعیت علما اسلام لومبنۍ لاسي تاریخ په دې ګوارې کتابونه په دې ګوارې ته میدان ولګوه زه تخیم ډېرې میدان ولګي که ما ورته ونه خو چې ټرانس جندر پاس شو د هغې کې ټول لومبنۍ دستخط دچو کفري قانون پاس شو په هغې کې لومبنۍ دستخط دچو زما د جمعیتیانو سره خبره ده زما د پاکستان د عوامو سره خبره نه ده عوام چې کوم دی هغه داسې نه دي نظریاتي دغه نه دي جمهوریان نه دي نه ستاسو بچان داسې نظریات ساتي لکه څنګه چې بډاګۍ کې ده ډاګۍ چې کوم لیکلي دي ډاګۍ مولي صاحب خبره ورسېدې زما خبره خاص د جمعیتیانو سره ده او د هغه جمعیتیانو سره چې هغوی د جمعیت چې کوم کتابونه دي او هغه کتابونو باندې د هغوی نظریې زما په کتابونو کې پیش کړه زه به خبره کوم زما په کتابونو کې نظریه پیش کړه چې داسې نظریه چې د قرآن او د سنت خلاف دي زه برسر عام اعلان کوم چې زما تر برات اعلان دی زه یې نه خپروم زه خو په حسد کې نه راځم خو زه به تا ته دا وایم ستا انعامت به زه دا ومنم چې ته ځان ته علما دیوبند وایې د علما دیوبند صفت به زه په تا کې اړه ومنم چې ته دا ووایې چې یاره دا عقیده زه به دا مخیم چې علما دیوبند خلاف دي عقاید دي دا علما دیوبند ورته شرک ویل دي زه یې عقیده ساتم شو عقاید چیرې کوم دي په قاعدو مې لباس دی هغه به میدان کې ګورو خو ګوره دا علما دیوبند دې ته شرک ویل دی په خبره ورسېدې او دا شرک دی او زه عقیده ساتم زه به ته ستا انعامت ومنم چې ووایه چې بالکل زه علما دیوبند سره یم په دغه ځای کې ته میدان دقې له جوړ کړه وضاحت به مو شي خبره به مو واضحه شي اوږدو خبرې زه اوس لس منټه کلپ کوم ته لس منټه کلپ کوې د دې خو نه نتیجه راوځي ته دغه هلته ایکټنګ وکې یو ته ووایه بل ته ووایه د ته شی دی نه څه نه جوړېږي مین خبرې له راشه مین خبره دا ده چې په دې باندې موږ خبره کوو په دې باندې زه راوچت شوی یم او زه به چې کوم نه قیامته پورې په دې باندې یم خو تر څو پورې چې تاسو د دغه غلط عقایدو نه دغه توبه نه کړي یا خو ویلی نه چې دا زموږ د برات دی چې دغه خو وی ستاسو په سره کور پورې خو نه زغرومه انا خامخا جهنم ته بنم جهنم ما جوړ کړل چې زه خو ته خامخا بوزم خو زه ویم چې د دقه ر بچو د پاره چې کوم دغه قاعده چې کوم دغه خپل کړی دی دا پرې وی به بل دې بل دا خبره کی چې مسله کې منصور کی چې کوم دې کړی دا غي بار کې هم مخکې مو وی چې دا مسله کې منصور دی او بل طرف د نه دی حق ته پرې دواړو کې ماته یو سړی چې کوم دې دا ځابې خبر انکار وخی زه ورته دوه کانه لازمه کلیکم ماشاءالله یوازې تا ته نه یوازې تا ته نه ټولو جمعیتانو ته مې چیلنج ده ټولو چوټه سي طالب علم سے لے کر فضل الرحمن تک خبر اوره سي ټولو ته چیلنج ده بسم الله به وشي ما ته وایي چې اندازه راته لګي 40 به وشي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على روح محمد في الأرواح اللهم صل على جسد محمد في الأجساد اللهم صل على قبر محمد في القبور مولیس محترم کوشش کوم چې ستاده هر یو خبري جواب هم درل درکم او بیا تا نه تپوسونه هم کوم چې تماله جواب هم راکې زکه چې ما ته یو موضوع مقرره وو چې هغه کې سخیفه پاتې نسی نو دغل ته تا اولنې خبره وکړله چې ستا په خوخه باندې به مونږه موضوع مقرر کو تارت اختیار راکړه لکه مطلب دا چې کم عقاید ستاسو کفري او شرکی دي په دې کې به
یو سو ډیر عقاید دی په دې باندې چې په کوم یو ته بحث کول غواړي میدان ما ته ولګوا او په دې به میدان ولګو دا ستا خبره ده نو مولوی صاحب محترم داسې چل به وکړو په مسأله د جمهوریت په مسأله د جمهوریت چې تا ویلي وو چې تاسو کافر یې مرتد یې واجب القتل یې نو له دې وجې نه یو عقیده غلط هغه د جمهوریت ته نو مولوی صاحب محترم د ټولو نه اول مسأله د جمهوریت یا د عذاب القبر دا به مونږ واخلو ما د یو د کتابونو عبارت پیش کړله بیا مې کتاب دې له ورکړو دې ما ته د خپل د کتاب عبارت ونه ویله صحیح ده دویم خبره دې وایي چې زما او د دې خبرې د پوسټ نه شروع شوې مولوی صاحب زما او ستا خبرې د پوسټ او د دې صدر مناظر صاحب سره د کال په وجه شروع شوې چې ما وخت ته ریکارډینګ پلی کړو ته کال کې پته نه شي هغه ټیم کې د نشه کړې وه بندیز کړې وه چې وایي د جمعیت العلماء اسلام اول نه واخله تر اخر پورې انسان کافر دی دا میدان هم دی بس ما ته ووایه چې په څه وجه کافر دی دا به راته ووایي په جمهوریت باندې به خبره به هم وشي بیا دې دا وایي چې جمهوریت په وجه اسلام نه راځي مولوی صاحب محترم چې د جمهوریت په وجه اسلام ناراضي ستاسو بشمار مدارس دي ها هر مدرسې کې ډېر تعداد کې شاګردان وي شیخ طیب سه ویډیو په دغه هر ځای کې موجود دي تاسو ګورئ هغه وایي زما شل لکه شاګردان دي ماشاءالله سمره شل لکه شاګردان دغه 20 لک سره اوځي او د اسلام د نفاذ لپاره میدان ته مخ کې شي کزه در پسې و نه درېدم زه ستا مجرم یم دا خو صرف د شیخ طیب سه شاګردان شو دی ولی اسلام نه غواړي دا جمهوریت دی پریک دی پا بلا طریقه دی راشی دین علاوه چی نور مدارس دی آغا دی هم رازو اسلام دی راولی مونگ برس تابیدار یو دین علاوه وایی چی اسلام راوڑی چا چی اسلام راوڑی دی آغی سه خوڑلی دی توت پانی توت پانی نو مولوی صاحب محترم آغا خلق هم زما مشران دی آغا خلق هم زما مشران دی شیخون هند صاحب نواخلا در مالټا او د کیوبا جیلونه وګوره تاریخونه وګوره زما مشرانو هلته د شهادت جامونه نوش کړې ده د پاکستان د ازادي کې د انګریزانو خلاف 1957 په دغه جنګي ازادي کې په یو یو میدان کې 300,000 شهادت پیش کوونکي مسلمانان هغې رهنما دغه علمای دیوبونو محترم هغه میدانونو کې په هغه ونو باندې د خنزیرانو په دغه چمړو کې علمای کرام بند کړې شوله بنی کړله او هغې د تیرونو نشانه جوړ کړل شوله هغه زما علمای دیوبانو محترمو ته په کومه خوله ما باندې اعتراض کوي دې نه علاوه مولوی صاحب له خیال کوه کیمره لګېدلی ده خیر د انسان کمزور دی خو دا شهباز شریف نه دی دا شهباز شریف دی ښه شین سره ده سین نه ده خیر دی الله دې درته پوهه درکړي دې بل وایي چې د جمهوریت له وجې نه زمونږه مسله د عوامو سره نه ده دغه جمعیت العلماء اسلام سره ده عمران خان دې ډېر زیات ښه ښکاري ولې ځکه چې د دوی یو وفاق بول جوړوونکي چې کوم دک اتحاد المدارس بول جوړوونکي تاسو تاریخ وګورئ هغه عمران خان دوی له جوړ کړی ده له دې وجې نه هغې په نوم ده چې مولانا فضل الرحمان صاحب کافر شو داسې شو دا شو مولوی صاحب محترم هغه جمهوري دی غلطي به پکې وي مونږ منو انسان کې غلطي وي سفرشته نه ده خو بهرحال دغه جمهوریت له وجې نه مولانا صاحب ولې ټارګټ دي نور عمران خان ته هم کافر وایي کنه زرداری ته هم کافر وایي نه او دا څنګه کفر دی چې عوامو ته نه شاملېږي او مولیان په دې کافرېږي اوس یو عالم او یو مثال په طور یو عالم به هم بت ته سجده کوي او یو امی به هم کوي نو ته څه وایي چې د عالم کافر شو دا امی نه دی کافر دا خو مناسب نه ده ها بل دی وایي وای امی پوه نه دی یو انسان د ټول عمر په یو غر کې تیر کې کړي بزې سره ای او دې چې کله وفات شي محترم الدین هم حساب کتاب شروع کیږي هلته اگر کچا ورنه دعوت نه ورکړي اگر کچا حق نه رسولې الله به ورنه پوښتنه کوي ستا د حق تلاش ولې نه کوله او بل دي بار بار تاسو خیال وکړه علماي دیوبند سي علماي دیوبند سي نو بیا تاسو سوچ کوئ محترم د علماي دیوبند چې څومره فتوا جات ګوري هغه وای پنچ پیری جماعت کې لوګو کې پیچھے نماز پڑھنا مکروه تحریمی ہے ولی نہ مانائی دا کم عقیده جمهوریت ته چې دی وای علماء دیوبند دا لیکل دا اقوى علماء دیوبند دا هم لیکل دا چې تاسو د عذاب القبر د منکرین یی او جدید معتزله یی او لدی وجنه تاسو پسې مز نه کیږي دین علاوه مولوی صاحب محترم بهرحال تاسو په مدارسو کې صرف فتوی لګولې زده کړې ده او تاسو دغه یو ملګری مفتی صاحب د تاسو سره او دغه بل ملګری هم تقریبا واړه دوره یا لوی دوره کې او ته خپل سکل استا فراغت کیږي تاسو ټول عمر په مدرسو کې په نشو او په تماشو کې تیری کړې دي علم مو نه زده کړې لدی وجه نه فلان کې کافر فلان کې مشرک فلان کې مرتد زنم در تخایم مولوی صاحب محترم چې د فتوا چې کله لګي یو عالم تا په مدرسه کې خو زده نه کړل زبر درته وایم چې د فتوا څوک به لګي فتوا به هغه کس لګي چې هغه
اهل د فتوی وی اغا اهل د فتوی استاوند خلق بده کفر فتوی لګی بلا دم كم كسب فتوی لګی چې اغا د محاورات او د ماحول نه خبر وی محترمو دین علاوه هغه چا باندې بده کفر فتوی لګی پچا کې چې د کفر اسباب موجود وی او بل شرط د کفر د فتوی د پر دام د محترمو چې دغه کس کې به داسې یو سبب نه وي چې هغه معنی د کفر ګرځي یو انسان د شراب مسکه زنا دی کوي ډاکې دی کوي لیکن هغه لا اله الا الله محمد رسول الله چې کله وای محترمو دی باندې د کفر فتوی نشي لګولې بل مولي سي محترم دي وي تاسو كافر مرتد يه دا كفر اسباب تابا مدرسة كي ذكره يا بني وزبا در تويم دا كفر دا پاري يو سو اسباب دي محترمو يو آغي كي استحلال دي يا دا ضروريات الدين ني انكار كول دي يا استخفاف دي يا استهزاء دي يا تاويل باطل كول دي دا علمي خبري دي دو دا چرت ندلي كلي ندلي دلي او ندلي دو پا كتابونو كي چرت لي كلي شوي دا نو تما تووي چه تابا كم وجه بان دي كفر فتوى لگه بل يو دير لوي بزر او محقق انسان تير شوي دي مفتي شفيع رحمه الله اغا پا خبل كتاب جواهر الفقه کی لکی اغوی کسی انسان کی بات سے اگر کفر کا احتمال ہو اگر کوئی انسان اس طرح بات کرے کہ اس کی بات سے کفر ظاہر ہو جائے مگر دوسری طرف ایک ضعیف احتمال مسلمانی کا ہو تو آپ اس کے کفر والی بات کو نہیں بلکہ مسلمانی والی بات کو لیں گے ماشاءاللہ نمولی سے محترم دا خبرہ دا مادی تو وقتی میں خودی نہ پوئی گی چھ دا خبرہ اصل کی دا غزان نہ کہ دا زمانگ دا مذہب او زمون د مسلک او زمون د مشرب قوانینو کې دي چې هر چاته باندې بده کفر فتوی به تنه لګي محترم نو په دا کفر فتوی لګولو کې دا ډیر زیات احتیاط کول پکار دي ها اوس ما وتارزو بالکل تماتو چې په کم موضوع باندې ستا خو خدای مولي سي ته زمون په جمهوریت ستا خو خدای عذاب القبر ستا خو خدای سمال موته ستا خو خدای هر یو باندې تیار وي بس تماتو وای په هغه باندې بټیم هر څه مقرر کو خپل ترن کې تماتو هغه وای زه بیا ان شاء الله درته مزید جواب درکم بیا دې ماته وای چ کفر دسی دسی نو تا نه کتل مجموعه رسائل د ابن عابدین علامه شامی رحم الله سره فرمای چې د عرف بدلیدو سره د زمانه بدلیدو سره عرف هم بدلیږي چې کله عرف بدل شو فتوا به هم بدلیږي نو تاسو ته بدای نم شو خای بل دی کفر کفر کې نو محترمه کفر یو سو اقسام لري علامه سعد الدین مسعود بن عمر بن عبد الله حروی خراسانی تفتزانی رحمه الله ماشاءالله اغه په خپل کتاب شرح المقاصد کې د کفر اتک قسم بیان کړی دی سمره اتک قسم د کفر بیان کړی دی کفر نفاق کفر ارتداد کفر شرک کفر کتابی کفر معتی کفر زندقه کفر جهود او دو قسم مولس محترم خاتم المحدثين عرف مولانا شاه انور شاه کشمیری الحنفی الدیوبندی رحمه الله خپل کتاب کې بیان کړی دی چې کفر عینات کفر داریه مولوی صاحب دا کم کفر په وجه باندې تمام باندې د کفر فتوا لګی ها تمام ته وای چې دغه کفر په تا کې دی ځکه ته کافر وای ما ته صراحت وای چې زه بیا خپل کتابونه مو ګورم چې کم کتاب کې دالی کلی شوی دی دین علاوه یو خوندور قسم د کفر اغه اغا خوندور قسم د پنچپریانو د پاروی ولی دوی چې کله مفاد راشي عمران خان ته اغه ایرپورټ د شیخ طیب سے ورسی اغه جمهوریت دی جمهوریت ته کافر وای لیکن کله چې مفاد ویل ته ورشي ها عمران خان د دې زوی تراشی اسد قیصر سره ملاقاتونه وکي اغه ټیم کې د کفر دیتا نخکر ولی مفادی کنه ورنا مفادی دغه کفر قسم علامه شیخ الاسلام متکلمی اسلام چاغین دغه نسل مماتیت ذریت په دغه دنیا کې تنگ دی متکلمی اسلام الیاس ګومن صاحب هغه په خپل کتاب تنقیحاتی تنقیحات د متکلمی اسلام کې ذکر کړی د محترم دغه ماشاءالله اوس دغه ملګرو ته چې ستا کم یو مراد دی او بل تر وسه پوری مولوی صاحب محترم تا چرته اصول هم نه دی ویلی چرته کتابونه نه دي شکر پلان کې کافر پلان کې کافر نو مولوی صاحب محترم اصول دادا چې کفر فتوا کله لګي کلا چې دلیل قطعی نسوک انکار وکي او دغه دلیل قطعی نه انکار وکي او دا واجب التعمیل ونه منی دا انسان کفر ترسی محترم او د دې به ماته وضاحت وکي چې کم یو دی مراد دی د هر یو سوال جواب براک ان شاء الله